دا پېښور په کوچا ملک وزیر کاکشا الګې په یو کور کې د ګیس سلندر اچاودو چې په نتیجه کې دوه زنانه او یو نارینه جوبل شوې دي. د ازریو تر مخه جوبل تنانه په فوري توګه برن سنټر ته یوړه چرته چې هغې ته طبي مرستې ورکولې شي او په دې حواله ویلې شوې دي چې هغې ته اسانه پیدا کولې شي. د پېښور په کوچا ملک وزیر کاکشالو کې په یو کور کې د ګیس سلندر دماکه شوې ده چې په نتیجه کې دوه زنانه او یو نارینه جوبل شوې دي. د ازریو تر مخه جوبل تنانه په فوري توګه برن سنټر ته یوړه چرته چې هغې ته طبي مرستې ورکولې شي.